السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. نن زموږ د MS Excel کلاس نمبر 7 دی. نن به موضوع هغه د insert menu ته او په هغه کې به موږ د tables بلاک کوو. تیر کلاس کې موږ د home menu editing بلاک کړی و. که هغه مو نه وي کتلی نو تاسو ته به آی بټن کې لینک میلاو شي، لاړ شئ او هغه ضرور وګورئ. نو ټول نه پس راځو pivot table ته. زه غواړم چې دا ټیبل زه pivot table ته چینج کړم. لکه بیا پکې زموږ سره کوم فلټرز وغیره چې دي هغه پکې زموږ سره اپلای کیږي. که دې ته اوس موږ وګورو نو زه د دې نه څه هایډ کولی نه شم. هایډ کولی هله شم چې کله دا زه کلیر کړم، ادروایز زه د دې نه نشم هایډ کولی. pivot table کې دا وي چې موږ پکې کوم فلټرز اپلای کول غواړو هغه موږ اپلای کولی شو. نو زه به راشم pivot table ته. کله چې زه pivot table ته راشم نو دا به زموږ سره اتوماتیکلی هغه ارینج سلیکټ کړي کوم کې چې زموږ سره ټیبل دی. که ته دا نه غواړې نو ته خپله هم کوم ځای پورې سلیکشن کول غواړې هغه ځای پورې به ته سلیکشن وکړې. کوم ځای پورې ته کول غواړې هغه ځای پورې به ته سلیکشن وکړې. کله چې د دې سلیکشن وکړې بیا به تاسو سره دلته درکړی وي نیو ورکشیټ او ایگزیسټینګ ورکشیټ. نو زه په نیو کې کول غواړم. زه به راشم اوکې به کړم. کله چې دا زه اوکې کړم نو زما سره به داسې انټرفیس شو کیږي. بیا pivot table فیلډ لیست به هم ستاسو سره شو کیږي. بیا دې کې ته کوم شو کول غواړې هغه به سلیکټ کړې. فار ایگزامپل په هغه کې ما فرست نیم لګولی، بیا مې رول نمبر ولګولی، بیا اردو، میتھس، اسلامیت، بایو، کیمسټري، فزیکس، انګلیش، پاک سټډي دغه شیان ما لګولی. زه اوس غواړم چې زه په دې کې بایو چې کوم دی دا را مخکې کړم، بیا پسې چې کوم دی زه اردو ولګوم، بیا اسلامیت دغه شیان انګلیش، بیا په لاست کې زه رول نمبر ولګوم. په دې کې بیا ما فزیکس، کیمسټري، میث پرېښودو، بیا پاک سټډي. نو دا پکې ته سکیپ کولی هم شي. بل د دې زموږ سره فایده دا ده چې په دې کې ته کوم هایډ کول غواړې هغه ته د دې ځای نه هم شي کولی. لکه فار ایگزامپل زه دلته جان شو کول نه غواړم نو زه به دا ډي سلیکټ کړم، بیا به اوکې کړم. نو اتوماتیکلی به زموږ سره هغه د دې ځای نه لرې شي. که په سمپل ټیبل کې موږ وګورو نو هغه موږ د دې ځای نه نشو لرې کولی. بیا تاسو دې کې کوم شو کول غواړئ، کوم ریمو کول غواړئ هغه تاسو په pivot table کې کولی شئ. دا زموږ سره د دې pivot table فایده ده. که په بل کې موږ وګورو په سمپل کې نو هغه موږ د هغه نه موږ نشو ریمو کولی. بیا کله چې موږ pivot table اپلای کوو نو زموږ سره به دلته 2 آپشن شو کیږي. کوم کې چې زموږ سره یو آپشن دی یو ډیزاین دی. نو انشاءالله په دې باندې به نیکسټ کلاس کې ښه پوره ډیټیل سره خبره کوو چې د دې یوز به موږ څنګه کوو، د آپشن یوز به موږ څنګه کوو، د ډیزاین یوز به موږ څنګه کوو. بل زموږ سره راځي pivot چارت. ته غواړې چې ته د خپل ډیټا یو چارت جوړ کړې، یعنی زه راشم او دلته زه د دې ډیټا غواړم چې د دې یو چارت دې زموږ سره جوړ شي. بیا زه اوکې کړم. کله چې دا زه اوکې کړم زه به راشم ټول نه پس به نیم زه سلیکټ کړم. کله چې زه نیم سلیکټ کړم بیا د هغه سبجیکټ به زه سلیکټ کړم. نو دا به زموږ سره داسې په نظر راځي. بیا دې کې تاسو څه چینجز کول غواړئ دې باندې به انشاءالله په بل کلاس کې خبره کوو ښه ډیټیل سره. نو کله چې زه pivot چارت سلیکټ کړم نو دا به زموږ سره داسې انټرفیس شو کیږي موږ ته. بیا دې کې تاسو کوم سبجیکټ سلیکټ کول غواړئ نو هغه به زموږ سره د یو چارت په طور سره زموږ سره شو کیږي. بیا دې کې تاسو چینجز کولی شئ. کوم ټایپ والا تاسو سلیکټ کول غواړئ، لکه فار ایگزامپل دا کرکټ کې چې کوم دا پای والا وي به دا سلیکټ کړم. دا به زموږ سره داسې په نظر راځي.
تاسو کم سلیکشن کول غواړئ نو هغه چارت تاسو سلیکټ کولی شئ. بیا به دا زموږ سره دغه شان شو کیږي. بل زموږ سره راځي ټیبل. دا ته شارټکټ کنټرول ټي نه هم کولی شي، که هغه شان نه کړې نو ته به راشې ټیبل ته. کله چې ټیبل ته راشې نو ته به د هغه سلیکشن وکړې کوم ځای پورې کول غواړې. بیا به ته مای ټیبل هیز هیډر، که دا ته ستا سره په ټیبل کې کوم نیم، رول نمبر، اردو، میتس، اسلامیت وغیره دا ستا سره کوم هیډرز وي هغه موجود وي نو دا به ته ټیک کړې، که نه وي نو دا به نه ټیک کړې. بیا دی تاسو له چې کوم دی خود به خود هیډر درکوي. نو زه به راشم اوکې به کوم نو اټومیټیکلي به زموږ سره یو داسې ټیبل د دې نه جوړ شي. لکه زه اوس مای هیډر هیز مای ټیبل هیز هیډرز دا زه انټیک کوم او بیا اوکې کوم نو زموږ سره به د دې چې کوم کالم 1 دی کالم 2 دی دا هیډر به مونږ له خود به خود راکړي. بیا دې کې ته هیډر رو شو کول غواړئ نو دا به ټیک کړي، که نه کول غواړئ نو دا به ان ټیک کړي. بیا زموږ سره ټوټل رو ته شو کول غواړئ نو داسې به کې تاسو سره به داسې ټوټل رو راشي. شو کول نه غواړئ نو دا به ان ټیک کړي. بل زموږ سره راځي بینډیډ رو. دې ته که تاسو وګورئ نو د دې دا کلر زموږ سره یو سیل لږ تیز کلر دی، بل لږ هلکه شان کلر دی. که زه په بینډیډ رو باندې کلیک وکړم نو دا به ټول زموږ سره یو شان شي. بل زموږ سره فسټ کالم تاسو کول غواړئ نو تاسو به فسټ کالم باندې کلیک وکړئ. فسټ کالم کلر کول غواړئ یا لاست کالم کلر کول غواړئ نو تاسو به په دې باندې کلیک وکړئ. بیا بینډیډ کالمز دي نو دې باندې چې کله مونږ کلیک وکړو نو که دې ته مونږ وګورو نو دا به زموږ سره ټول یو شان شي. که دې ته مونږ وګورو نو دا به زموږ سره لږ تیز کلر وي، بیا به دا لږ هلکه وي، دا بیا تیز دی، دا بیا هلکه دی، دغه شان دا به بیا سیم وي ټوټل. نو دغه شان تاسو دې له ډیزاین ورکولی شئ. نو انشاءالله را روان کلاسز کې به د دې کوم ډیزاین مینیو چې ده په دې باندې به ښه ډیټیل سره خبره وکړو. نو دا وه زموږ سره نننۍ ویډیو. امید لرم چې ویډیو مو خوښه شوې وي. که ویډیو مو خوښه شوې وي د ملګرو سره ضرور شیر کړئ.